په دنیا کې چې څانه انسانان دي دا الله جل شانه پیدا کړي دي. په دې کې الله جل شانه صلاحیتونه ایښي دي، په دې کې کوالټیز دي. یو انسان هم فضول نه دی پیدا، هر انسان کې الله جل شانه مختلف استعدادونه ایښي دي. خو دې به پهله خپل ځان معرفت النفس، دې به اول خپل ځان پیژني، خپل صلاحیتونه به پیژني الله ما له څه راکړي دي. هغې نه بعد به دې بیا د رب معرفت اړخ ته ځي، الله جل شانه معرفت به کوي، بیا به د ده په زندګۍ کې بهار راځي، د ده زندګي به بدلیږي. نو الله جل شانه په تاسو ټولو کې استعداد ایښی دی، تاسو کې قوت ایښی دی، تاسو کې صلاحیت ایښی دی. لا یکلف الله نفسا الا وسعها. الله جل شانه د یو انسان د وس او د طاقت نه زیات بوج په هغه باندې نه اچوي. په تا کې دا صلاحیت موجود دی، ځکه به درنه الله تپوس کوي. دې د وجې نه څوک دا اعتراض نشي کولی چې قیامت پر ورځ الله ته ووایي چې زه خو د شاهي خاندان نه وم پیدا شوی، ما سره بینک بیلنس نه و، ما سره پلانکي نعمتونه نه و. نه، دا انسان دا اعتراض نشي کولی که دې غریب هم پیدا شوی، ده کې استعداد شته، ده کې قوت شته، ده کې ابیلیټیز شته، ده کې کوالټیز موجود دي. دې به د خپل صلاحیت په صحیح طریقې سره استعمال. نو الله جل شانه به تپوس کوي ای بنده ځواني خو مې درکړې وه که نه، دا ووایه راته ځواني دې څنګه تېره کړې ده. ای هی ډېر د افسوس مقام دی چې د شپې 2-3 بجو پورې زه ټیک ټاک ته ناست یم او زما د لاس نه سترګې پټې شي، موبایل د لاس نه پرېوځي. د بې حیایو په دلدل کې هغه ځواني غرقه شوې ده، فنا شوې ده. هغه ځواني خو ما د سوشل میډیا نه ځار کړې ده، هغه ځواني خو ما د الله د احکاماتو خلاف تېره کړې ده. هغه ځواني کې هغه ځوانۍ کې خو ما د نبي علیه السلام سنت طریقه د سره کتلې نه ده. هغه ځواني خو په نافرمانو کې تلې ده، تباه شوې ده. د الله په دربار کې چې حاضر شي بنده ځواني دې څنګه تېره کړې؟ ځواني خو ما په ګناهونو کې ډوبه تېره کړې ده، په بې حیایو کې مې تېره کړې ده، د سترګو زناګانې مې کړې دي، د غوږونو زناګانې مې کړې دي، د الله نافرمانۍ مې کړې دي. الله ته به څه جواب ورکړو؟ جواب شته؟